أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظیم. نن به د سوره النساء درس نمبر 209 شروع کو. نن درس کې به ان شاء الله آیت نمبر 5 او آیت نمبر 6 ترجمه او تفسیر کو. ولا تؤتوا السفهاء او تاسو ما ورکاوي باقلانو ته کم اقلانو ته اموالکم مالونه د دوی التي اغه مالونه جعل الله چې ګرځولي دي الله لکم تاسو د پاره قیاما اغه سبب د گزاران ورزقوهم تاسو دوی ته رزق ورکوي د یتیمانو ته یعنی ماړی ورکوي فيها د دوی په دغه مالونو کې وکسوهم او تاسو د یتیمانو ته جامې ورکوي وقولوا لهم او تاسو یایو دوی ته یعنی د یتیمانو ته خبرې کوي قولا داسې خبرې معروفه خې خبرې نیکې د نصیحت والا خبرې خواږې خبرې پاستې او معقولې خبرې وابتلوا الیتامى او تاسې وازمایئ د یتیمان امتحان واخلئ د دغو یتیمانو حتی تر هغه وخته پورې اذا بلغوا چې دوی بالغان شي چې دوی ورسیږي النکاح چاته نکاح ته هغه نکاح عمر ته یعنی ورسیږي فان آنستم بس که چیرته تاسې محسوسه کړه منهم د دوی نه رشدن عقل یعنی د دوی کې مو هوښیاري ولیده فادفعوا الیهم نو بیا تاسې ویر کوئ دغو یتیمانو ته اموالهم مالونه د دوی ولا تأکلوها او تاسې ما خورئ د دغو یتیمانو مالونه اسرافا په اسراف سره یعنی د ضرورت نه زیات و بدارن او په جلدی سره ای یکبرو چې دوی به ارستر شي یعنی مطلب بس اوسه نظر زر مال وخوره چې دوی ارستریږي هر څه به ختم وي ومن کان غنیا او هر هغه څوک چې مالدار وي فلیستعفف نو ښایي چې ځان وساتي هغه یعنی د یتیمانو مالونو نه ومن کان فقیرا او هغه څوک چې غریب وي فلیأکل بالمعروف نو هغه د خوري د یتیمانو د مال نه په ښې طریقې سره په معلومې دستور سره سامې طریقې سره فاذا دفعتم الیهم بس چې کله تاسو ویر کو یتیمانو ته اموالهم مالونه د دوی فاشهدوا علیهم نو تاسو ګواهان ونیسئ په دوی باندې وکفا بالله د الله په داسې حال کې حسیبا ښه حساب کوونکی او جزا ورکوونکی یعنی کافی دی الله په داسې حال کې چې ښه حساب کوونکی دی د نن درس ربط او تعلق د بیګني درس سره معلوم دی چې هغه نه مخکې مو تاسې د یتیمانو درس خبره کړې وه چې یتیمانو مالونه ما خورو یتیمانو ته مالونه ویر کوئ دا د دوی حق دی همدارنګې بېګا مو د ښځو د مهر خبره وکړه چې د ښځو مهر چې دا به ښځې ته ورکوې واجب دی ګناه ده چې ویرې نه کې نو نن الله پاک د هغو مالونو خبره کوي چې تاسو یتیمانو ته مال ورکوئ یا همدارنګې که ښځو ته هغه مهر ورکوئ نو دا یو څو شرطونه لري هر چا ته خو به مال نه ورکوي که نه پیسې خو هم هر څوک یې نشي ساتی هغه عربی کې یو متل دی لکل فن رجال د هر فن دپاره سړي وي نو د پیسې ګټل اسانه دي خو ساتنه یې سخته ده ډېر خلک ښې پیسې ګټي به وروره ګولی میاشتې په لکاو او ته نصیب په کروړاو ځکه په خرچ نه پوهېږي نو همدارنګې یتیمانو باره کې هم الله پاک یایي چې کم اکلانو ته بې اکلانو ته پیسې ما ورکوئ نو دلته یوه بله مسله هم معلومیږي چې دغه ځای کې الله پاک موږ تاسو ته د مال اهمیت ښیلی دی چې دا مال صحیح دی ډېر به زړه ته نه چاوي ډېر به منډې اوسې نه وایې خو دا د یو الله نعمت دی قدر به هم کوې داسې نه چې بس پیسې دي مال دی الله دېر کړی دی ته ورته سپک نظر کوې چې دا دی او دا دی دا دنیا مو ته خربوي نه
مال ښه شی دی چې د سرای وي په ښو یارو کې به خرج کړې زکات به وباسې حج ته به لاړ شې چېرته به جومات جوړ کړي نوره نیک کارونه به په وکړې او هغه مال بد دی چې الله پاک یې مذمت کړی مونږ علما یې مذمت کوو نبي علیه السلام یې مذمت کړی چې ګناهونه په کېږي هغه مال بد دی ښه ځکه حدیث شریف کې ارسي من قتل دون ماله فهو شهید څوک چې د خپل مال په حفاظت کې مړ شي هغه څه دی شهید دی لکه څنګه چې انسان خپل حفاظت کوي او مړ شي شهید دی همدارنګې د مال په حفاظت کې چې مړ هم شي که نه چې د مال په حفاظت کې مړ شي هغه څه دی شهید دی همدارنګې بل حدیث دی نعم بالمال الصالح للرجل د نیک سړي دپاره ښه او پاکیزه مال چې دی دا بهترین هغه د ژوند ګاټه دی د ژوند متاع دی همدارنګې بل حدیث دی لا بأس بالغنا لمن اتق الله هېڅ هغه سړي ته هېڅ د الله پاک نه چې کوم سړی ډارېږي نو هغه سړي دپاره د مالداري په دین کې څه حرج نه دی چې الله نه ډارېږي تقواداره وي بیا مالداري ښه ځای دی ځکه ته به نیک اعمال په کوې خلکو ته به ضرورتونه پوره کوې نو د علما چې د مال مذمت بیانوي همدارنګې صوفیان د دغه مذمت بیانوي هغوی هغه مال مذمت بیانوي چې څوک ګناهونه په کوي نو مخکې علماو نیکانو به دومره مال ګټله چې ګزاره به پکې ده هغوی مال سره هېڅ مینه محبت نه وه هغوی به ښه پوهېدل چې دا مال که زه وګټمې نیک اعمال به په کوم خو بیا نه اخسته لکه هغوی ډېر د لوی تقوا والا خلک وو هېڅ اهمیت یې نه ورکوله هغوی ته موږ تاسو نشو رسېدی نن سبا که ته اوس یو چا ته دا خبره کوي چې ورکې دا مال سه هېڅ محبت مه کوه نو نن سبا دا مال د مو مسلمانانو په مؤمنانو په زړونو کې دومره نتلی دی چې چا ته دا خبره نشو کولی چې بالکل مال ما ګټه نو موږ ته بیا څه یایو چې صحیح د مال ګټه خو په نیکو یارو کې استعمال کا په نیکو اعمالو کې څه استعمال کا ځکه دا نن سبا که مؤمن مسلمانانو سره مال نه وي که نه وروره ګوره دا دین درته خرڅوي خو ځان څه کوي مالداره کوي تاسو خو ولیدل که نه څومره خلک زموږ په ډالرو خرڅ شول څومره خلک زموږ تاسې په خارجونو باندې خرڅ شول څوک په امریکې څوک په روس څوک په یو څوک په بل دا ویلې دا د مال دی واجې نه نو مو علما بیا خلکو ته یایو چې تاسې مال ګټوئ خو د نیکو یارو په نیت یې ګټوئ چې نیک اعمال په وکمې حدیث شریف کې ارسي کاد الفقر ان یکون کفرا نغدې ده چې تنګ دستي کله کله انسان څه کې کافر جوړ کړي لوی خلک دي د غربت د وجې نه کفر قبول کړی ایمو تاسې مو خپل افغانان ورونه خارج ته راشي ویزې دپاره د قبولي دپاره څه کوي کلیسا ته لاړ شي ځان عیسایي کړي دا ویلې غربت د وجې نه کفر ته ورسېده نو اوس به راشم خپلې خبرې ته الله پاک ویلي چې تاسې بېعقلانو ته بېعقلو ته او نابالغو ته مال ما ورکوئ نو دا ویلې دا خبره یې کړې ده دا ځکه چې که ته وریاره یا نوره څوک خپلوان دي د یتیم درته پاتې دی او هغه د 8 یا 10 کالو دی او هغه ته د وروره ګوله په 100 روپۍ ورکړې نو دا خو به په یوې میاشت کې دا په 100 روپۍ څه وکړي تاوان وکړي که ته ورته د 100 کاروبار هم برابر کړي دوکانونه هر شی بزنس ورته جوړ کړي نو په یو کال کې به دننه د ټول مال ته نه لوړ شي الټا به قرضدار هم وي نو الله پاک ځکه یې چې تاسې بېعقلانو ته مال ما ورکوئ همدارنګې نابالغو ته هم مال ما ورکوئ نابالغو ته ویلې مال به نه ورکوې چې هغوی کې هم دا کمعقلتوب وي صحیح ده که نه نو خلاصه د خبرې دا شوه چې 3 قسمه خبرې الله مو تاسې ته وکړې یو دا چې د بلوغت نه مخکې یعنی چې واړه وي بل دا چې بلوغت نه بعد یعنی بالغ شي بیا او بله دا چې بالغ شي او ته هغه معلوم کې چې ودرېږه اوس څنګه دی بعضې خو که واړه وړکي چې بالغ هم شي اما کمعقلتوب ورکې وي سپین ږیری هم شي اما څه لیونی وي ډرت یې ولي
نو د وایي چې دغه کې څه عقل ماکل لري که نه، پیسو میسو نه پوهېږي که نه، په ښه او بدو پوهېږي که نه. نو درې قسمه خبرې الله مو تاسو ته وکړې چې کله دا یو خو دا چې نابالغه وي بالکل مال به نه ورکوي، بل چې بالغه شي بیا یې ما ورکوه، بیا به هغه نه بعد ته تجربه کې وبکسې لږ لږ وړه وړه کارونه په کوه چې ښه په مطمئن شو چې دا وړکې بس ماشاءالله ښه کاروباري دی، په ښو بدو پوهېږي، بس ټول مال ورته حواله کړه، خپله ذمه به دې څه شي فارغه شي. اوس دلته یو سوال پیدا کېږي چې موږ به څنګه پېژندو چې دا وړکې بالغ دی که نه، دا جلکې بالغه دی او که نه. نو هغه اسانه خبره ده چې کله وړکې جلکې بالغېږي هغه اثرات به ارسي، غاږ یې ډاډ شي، دا پیزه لږه غوټه شي، ځواني لږه ښه شي، نو بس ته به پوه شي چې دا وړکې څه شه بالغ شه. او کله کله داسې کېږي چې بالکل وړکې یا بعضې وړکې یا بعضې جنکۍ د بلوغت اثرات په نه ارسي، نو بیا به عمر نه معلوموي. بعضې فقها یې چې وړکې کوي نو هغه به د 18 کالو چې شي بس دا بالغ دی، او جلکې چې د 18 کالو شي. او موږ تاسې امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې نه، که وړکې وي او که جلکې وي چې د 15 کالو شه بس دا څه دی بالغ دی. او کله کله بعضې وړکې جنکۍ په 14 کلنۍ 14 کلنۍ کې هم بالغېږي، دا هم د بلاغت په حکم کې داخل دي. ښه، دا د بلاغت د معلومولو هغه طریقه شوله. نو دوی ته به دا مال ورکوې، دا دوی حق دی. هغه ورځ موږ تاسې وبې دغه کې به موږ تاسې سستي نه کوو، او ډېر سخت وعیدونه په راغلي دي. او بله خبره ده چې د یتیمانو مالونه چې تا سره دي که نه، هغه خو ته خرچه په کوې که نه. کله کله انسان غریب وي، خپل ځان نشي ساتلی، نو یتیمان به څنګه ساتې؟ نو تاسو ته چې د یتیمانو کوم مال پاتې دی هغه نه به ته خرچه کوې. اما تاسو ته هغه ورځ هم ویلي وو چې خپل مال سره هم میلاوولی شي. مثال خبره، خپل کور ته یوه بجۍ د اوړو راوړې او تا ته یتیمان پاتې دي، نو یوه نیمه بجۍ که هغه نیمه بجۍ روپۍ یتیمانو پیسو نه پکې چوه. داسې هم کولی شي او داسې هم کولی شي چې هغوی ته بېله اوړه راوړې، خپل کور ته بېله راوړې، هغوی ته بېله سودا راوړې، ځان ته بېله راوړې. دا په هغه صورت کې چې ته غریب وې، خپل واړه سم نشي ساتلی، نو دوی به څنګه وساتې؟ نو بیا دوی مال نه ته خرچه کولی شي. بیا الله پاک څه ویلي دي چې تاسې دا په اسراف سره مه خوروئ، او داسې هم مه کوئ چې بس وروره ګوله دوی ته هم روزانه هم دا چرګان دي او دا پسونه دي دا مایان دي راوړې، په دغې وجې چې دا تر څو ارسترېږي بس دا مال ختم شي. نه داسې به هم نه کوې، په جلدۍ سره به هم مال نه پخورې او اسراف به ورکې نه کوې. صحیح شه. او دلته یو بله خبره هم معلومیږي، الله پاک ویلي ومن کان غنیا فلیستعفف، څوک چې مالداره وي هغه دې د یتیم د مال نه ځان وساتي. مطلب دا یعنی یتیم چې کوم پرورش کوي مزدوري هم ته پکې خستی شي. یتیمان درته پاتې دي، هغوی چې ته کوم پرورش کوې، هغوی ته منډې ترډې وایې، دغه چې کومه حلاله مزدوري وي که نه، چې کوم عام زمانې مطابق کوم ریټ چلیږي د مزدور، هغه مزدوري ته ورکې خستی شي. خو که مالداره وي بیا یې ماته نه خله. صحیح شه. دا اسلام کې ډېر وسعت دی. ښه، دا ضروري نه ده چې خامخا مزدوري ته نه واخلې. نو اسلام کې خو لوی وسعت دی، پراخوالی دی، هر قسمه خلک شته دي. بعضې خلک وي بس یې چې زه یتیم څنګه پرورش وکړمې، زه خپله وخت نه لرمې. نو الله پاک ورته ویلي دي صحیح دی، وخت که نه لرې خیر د مزدوري ورکې خله، خو د یتیم خیال ساته او په ښې طریقې سره به مزدوري خلې. هسې نه چې بس وروره ګوله یو ورځې ته نه په لکاو 50,000 مزدوري خلې چې په یوې میاشتې کې یتیم د خدای ایلې ته کېنوي. او آخري مسله دا ده چې کله د یتیم ته مال ورکوې، ښه بالغ شه، تجربه کاره شه، واده ماده دې ورته وکړه، نو بیا به وروره ګوله ګواهان راولې چې دا دی تاسې ټولو په مخ کې دغته ما دومره مال پلار نه پاتې وه، دا مې ویر کا، چې سبا څه لانجه جوړه نه شي، خلک داسې ډرامې جوړې نه کړي چې والا یتیم ته مال نه دی ویر کړی. که اسلام څومره ښکلی دین دی، د هرې خبرې خیال یې ساتلی دی. موږ ته د هرې مسئلې تعلیم ورکوي. سبا نو چې ته خلک غواړي ګواهان، نو نه به خلک تاسې خبرې کوي چې والای موږ مخکې مال ویر کا، او نه بیا یتیم به بل ورته دعوا نه کوي چې تا ماته مال نه دی راکړی، نو ټول ګواهان به موجود وي.
ولا تؤتوا السفهاء او ما ورکوئ ما سپاروئ تاسې بعقلانو ته کم عقلانو ته اموالکم هغه مالونه د تاسې. که څه دلته چې دی اموالکم مطلق راغلی دی، یعنی که ښځې وي که سړي وي، که یتیمان وي او که ښځې وي، که خپل اولاد دی وي که د بل چا اولاد وي، نو مال ما ورته سپاره ښه. که ته خپل زمن دی وي هغوی ته مال مه سپاره چې واړه واړه وي ناتجربه کاره وي، ځکه تباه به دې کي. التي هغه مال جعل لکم الله چې ګرځولی دی تاسې دپاره قیاما هغه سبب د ګزران، یعنی چې هغه کوم مال چې تاسو ته الله رزق په ذریعه درکړی رزق دپاره هر چاته ما والا کوئ. ورزقوهم تاسې رزق ورکوئ د یتیمانو ته فیها په دغه مال کې، وکسوهم او جامې ورته غوندوئ یتیمانو ته، وقولو لهم او تاسې یاوئ دوی ته قولا معروفا ښه خبره. وابتلو الیتاما او تاسې امتحان واخلئ د یتیمانو حتی تر هغه وخته پورې اذا بلغوا النکاح چې دوی ورسیږي هغه د نکاح عمر ته. ما تاسو ته ووایي چې نکاح عمر ته کله رسیږي. فان آنستم بس که چېرته تاسو بیا معلومه کړه منهم د دوی نه رشدن هغه هوښیاري فادفعوا الیهم نو بیا ورکړئ دوی ته د دوی مال اموالهم مالونه د دوی. ولا تأکلوها او تاسې مه خورئ دا مالونه اسرافا په اسراف سره. همې تاسو ته ووایي چې کله تاسو ته یتیمانو مال وي نو بس ډېر ډېرې خرچې مه په کوه، و بدارن او په جلتۍ سره، او زر زر یې مه خوره په یکبرو د خبرې دا وجه چې دوی به ستر شي، چې ستر شي مال به ختم وي. نه داسې مه کوه، ګزاره کوه. ومن کان غنیا او څوک چې وي غني فلیستعفف نو بیا ښه خبره دا ده چې هغه ځان وساتي د یتیمانو د مال نه. مطلب ده یتیمانو مال کې چې کومه مزدوري تا ته میلاویږي که مالداره وي مه یې خله، که غریب وي بیا یې خستی شي. ومن کان فقیرا او که څوک غریب وه فلیأکل بالمعروف نو بیا د یتیمانو مال کې چې کومه مزدوري خلي فلیأکل خوري بالمعروف په ښه طریقې سره. فاذا دفعتم الیهم بس چې کله تاسې مالونه ورکوئ دوی ته اموالهم مالونه د دوی فاشهدو نو تاسې ګواهان ونیسو علیهم په دې یتیمانو باندې ګواهان راواله چې سبا لانجه جوړه نشي ته بدنام نشې. وکفا بالله او کافي دی الله په داسې حال کې حسیبا چې ښه حساب کوونکی دی. نن دپاره همدا درس بس دی. وما علینا الا البلاغ.